بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو السلام علیکم. په دې نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته په 5 کیلو واټ ایپیور سولر انسټالیشن په حواله سره وایم او دا 5 کیلو واټ سولر انسټالیشن چې دی ایپیور 5 کیلو واټ انورټر دی. د دې د پرایسز د دې د انسټالیشن او د دې د مکمل وایرینګ په باره کې به تاسو ته وایم. نو ویډیو د شروع نه والې د اخره پورې وګورئ، تاسو ته مکمل طور پته ولګي او غیر د ټایم ضایع کېدو نه د ویډیو طرف ته ځو چې تاسو A to Z ټول انفارمیشن باندې پوه شئ. نو راځئ چې ویډیو ته د ټول نړومبې به زه د ایپیور 5 کیلو واټ انورټر په حواله سره تاسو ته وایم. کو د ایپیور 5 کیلو واټ انورټر په حواله سره زه تاسو ته وایم. نو ته دې دا په دې کلر کې راغلی دی، په ټاپ باندې رائټ لیفټ سایډ ته بره ایپیور برانډ هغې لوګو لګېدلی ده. په منځ کې د دې LCD دا پای کې اسکیپ اپ ډاون سیټینګ دا بټنز دي او په دې باندې تاسو دا لیدلی شئ چې مختلف یعنی سولرز نم کرنټ را روان دی، د بیټرۍ چارجینګ دا سټارټ دی، د پی وي ولټیج او د بیټرۍ ولټیج او لوډ چې څونه آن دی په دې باندې هغه تاسو ته ښیي. او دغه شانتې د دې لاندې سایډ ته تاسو ګورئ نو کنیکشن سایډ دی. کنیکشن سایډ کې دا ډېر زیات اعلی طریقه کار یې په دې کې دا کړی دی، ډېر ایډوانسمنټ یې دا راوستی دی چې په دې کې بعضې انورټرو کې چې د بیټرانو لپاره مطلب ایټ ا ټایم چې دلته دوه دغه راکوز شوي او د هغې نه تاسو د بیټرۍ وایرینګ ټچ کولی شئ. دلته د دې د سیفټي لپاره د بیټري پازیټیو دلته تاسو کتی شئ جدا پورټ دغه شوی دی. دا بره په تیمبل باندې مضبوطیه یې دا ده چې بره په تیمبل باندې دا مونږ کنیکټ کولی شي بیټري پازیټیو. د دې مطلب دا دی د تیمبل او د دې مدربورډ د سیفټي لپاره د دې نه د شارټ سرکټ د بچ کېدو لپاره دا دلته تیمبل لګولی شوی دی. دغه شانتې دویم بیټري نیګیټیو چې دی د هغې دپاره هم جدا پورټ دلته راکړی شوی دی. او په نورو انورټرو کې چې دی په هغې کې صرف په ایټ ا ټایم دلته دوه کیبلې ننوځي او دننه بیا سپارکینګ هم کوي. دا سپارکینګ د وجې نه انورټر چې دی د هغې سوځېدو چانسز زیات دي. په لیفټ سایډ باندې دلته AC انپوټ او AC آوټپوټ دلته کیبلې ټچ شوي دي، لاندې DB ته راغلي دي. او دغه شانتې دلته د PV نه چې کوم دغه راغلي دي کیبلې نو په هغې کې دلته MC4 کنیکټرز چې دی د شاک نه د بچ کېدو لپاره دلته MC4 کنیکټرز استعمال شوي دي. او د رائټ سایډ ته دلته په انورټر باندې چې دی نو آپ آن بټن دی. او دلته لاندې وګورئ نو د دې دغه کې د انورټر د دیوال باندې د هینګ کولو لپاره د اټیچ کولو لپاره مضبوط پلیټ دلته مو او بره چې دی برم یو مضبوط پلیټ چې دی دا کمپنۍ والا ډیزاین کړی دی چې په دې باندې دا تاسو په دیوال پورې هینګ کولی شئ او په دیوال پورې اټیچ کولی شئ. د دې ډېر زیات مضبوط دا ایپیور 5 کیلو واټ اپګریډ سولر انورټر دی چې په دې کې دا نیټ میټرینګ آپشن نشته دی او د دې چې دی نو موږ باقاعده طور 5 سال وارنټي ورکوو. دې ته تاسو ګورئ نو دې ته ډایرک بعضې کسانو ډېر جاهي والا کار دا کړی چې د انورټر سره ډایرک د PV تار ډایرک راوسي دلته PV ټرمینلز یې لګولي او د بیټرانو کیبلز چې کوم دی دلته څلور بیټرانې زما سره کنیکټ دي. پونکس TX 2500 ټیوبلر څلور بیټرانې زما سره کنیکټ دي او دا چې دی دلته ما ترو دلته 125 امپیر بریکر دلته د بیټري پورټ سره کنیکټ شوي دي. بعضې کسان دا غلط کار وکړي چې ډایرک د بیټرانو نه تار راولي د بیټري پورټ سره کنیکټ کړي او د PV نه یعنې د سولر پینلو نه دغه راولي کیبل او هغه ډایرک دلته کنیکټ کړي. نو د دې د پراپر سیټینګ لپاره د دې د سیفټي لپاره د پروټیکشن لپاره ما باقاعده طور DB باکس لګولی دی چې سړی دونه په لکاو روپۍ انویسټ کوي نو د هغې د بچ کولو لپاره د هغې د سیفټي لپاره هم کم از کم یو داسې ډیوایسز لګول غواړي چې د هغې لایف سپین سیوا شي. نو دلته ما د PV او د انورټر په منځ کې دا 63 امپیر DC بریکر لګولی دی. دغه شانتې دا چې دی دا بریکر ټایپ چینجور دی، برې طرف ته به سولر لګي، په منځ باندې اپ کېږي او لاندې طرف ته به واپډا لګي. دغه شانتې د بیټرانو د څلورو بیټرانو او د انورټر په منځ کې ما دا 125 امپیر بریکر لګولی. دا سیری دا سنګل پول AC بریکر دی، د لو لوډ او د های لوډ دوه بریکر ما یوز کړي او دا بریکر AC بریکر دی دا انورټر ته د واپډا سپلای کېدو لپاره د AC انپوټ لپاره دا ما لګولی دی. نو ډېر ښکلی DB باکس هم لګولی شوی دی او دغه شانتې دا انورټر تاسو لیدی شئ. په دې باندې زه راډکن هم بندوم او داسې په بره ځو پینلو طرف ته پینلې ما 9 پینلې لګولي دي 550 واټ. دا تاسو کتی شئ
9 پینلې 550 واټ زما سره دا ټولې په سیریز کې کنیکټ شوي دي او د دې چې د 12 سال ته د پرفارمنس وارنټي را او 25 سال د لینیر کرنٹ وارنټي را. نو دا تاسو ګوره ډیر زیات ښکلې سولر پینل لري او دا هم هاف کټ مطلب دا دی چې په دې نیم پورشن باندې سورې راغی نو دا بل پورشن چې دا به کار کوي. پی وی سی پایپ لګولې دی چې دا اوبه دې ته څه نه وي او کوم ځای کې چې د جینټ ضرورت راته نو ما ایم سی 4 کنیکټر یوز کړی دی او دا سټینډ L2 سټینډ چې په یو سټینډ باندې دوه شیشې لګېدلې دي ته L2 سټینډ وي. کوم چې په درې شیشې راځي په کوم باندې هغې ته L3 سټینډ وي. دغه شانتې تاسو چې کله هم دا انسټالوئ تاسو چې کله هم سولر پلانټ انسټالوئ د هغې د وینټر او سمر سیزن مطابق به دا تاسو انسټالوئ. د بونیر لیټیچیوډ انګل چې دی هغه 34 ډیګري دی او ما دا تقریبا په 28 29 کې ځکه لګولی چې په وینټر سیزن کې د نور تپش د نور هغه تپوالی او د نور هغه ګرموالی هغه کم شي. په دې وجه ما دا په 29 یا 28 کې لګولی دی. او تاسو چې د هر ځای کې کوم سولر پلانټ لګوئ نو تاسو په ګوګل کې لیټیچیوډ انګل اپ دیټ پلیس مثال کې پېښور شو کراچي شو نو تاسو د هغې لیټیچیوډ انګل سرچ کولی شئ او د هغې مطابق تاسو بیا په موبایل کې کلینومیټر یا مختلف ایپ چې دي د لیټیچیوډ انګل معلومولو لپاره هغه انسټالولی شئ او هغه چې انسټال کړئ نو موبایل به دلته بیا تاسو کیدئ او هغه به په دمه دا پینل اوچتوئ تاسو سره به د هغې لیټیچیوډ انګل معلوم شي. الکټریک باندې په پشتو کې ویډیو جوړه کړم په دې 5 کیلو واټ سیسټم باندې او په الکټرو سکیل باندې تاسو ته پته راځي پای باندې د اردو سپیکرز لپاره په دې سولر سیستم باندې به زه ویډیو اپلوډ کوم نو ډیر بیسټ سیستم دی په دې باندې چې تقریبا یو ای سی او 15 پن کې لس 15 لیټونه دغه شان واشنګ ماشین اسری او سونه چې دي نو دا تاسو په دې باندې انسټالولی شئ او په دې باندې چلولی شئ ټ ټایم د ورځې ډے ټایم او د شپې چې د بیټرۍ د لایف سپین سیوا کېدو لپاره د برقرار ساتلو لپاره تاسو کوشش دا کوئ چې په دې باندې هائی لوډ د شپې مه چلوئ. مطلب ای سی اسری دا تاسو کوشش کوئ چې تاسو د ورځې دا کوئ. ای سی اسری واشنګ ماشین پنکې لیټونه را څومره چې دي دا تاسو ایټ ا ټایم په دې باندې چلولی شئ او د دې یو شیشې قیمت مارکیټ 31-32 هزار دی او د انورټر قیمت تقریبا 1,85,000 دی او دغه شانتې د سټینډ او د مختلف میټیریل قیمت چې په دې باندې ټوټل انویسټمنټ چې 8,20,30 هزار روپۍ په دې سیستم باندې راغلی. نو کو ویډیو تاسو خوښ شوي نو مخکې هم شیر کړئ او کو چینل باندې نه وي چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو فار واچ.